ولا تهنوا في ابتغاء القوم اوس دلته مخکې لپاره دا تتمه ده دي کې تیزي ده په قتال باندې مخکې د مانځه تذکرې وکړه مانا په مخکې باندې عطف کوي دي صلوا ولا تهنوا منځونه وکوي وګوره سستي ونه کوي د هغه لټون د قوم نه چې کافر دي ولا تهنوا سستي م کوي د منځونو په وجه باندې في ابتغاء القوم پلټون د قوم کافرانو کې د کافر نه مبي پروا کې ان تكونوا تعلمون کچرت تاسو دردمن کېږئ د کافر درسته تکلیف رسیږي دردمن کېږئ نو د ان جزاء حزب دمنه فصبروا صبر کوئ فإنهم پس یقینا دا کافر چې دی علمونه دین دردمن کېږي کما تعلمون لکه څنګه چې تاسو دردمن کېږئ اوبې ته هم تکلیف رسیږي اده خپل دنیا د مفادات او د پاره کفر د پاره په ځان درد او تکلیف تیری نو ته د الله ر دین د پاره په ځان تکلیف تیر کړه بل دا و ترجون من الله تاسو امید لرئ د الله ر د الله ر طرف نه ما د هغه ثوابون لا يرجون چې وی امید نه لري تاسو خسته نیت د طلب الله اجر درکې بده او هغه خو اجر په نیت کې نشته لري صرف د خپل د دنیا مفادات دي وكان الله ذل عليما حكيما فيزاد حكمه ولا ان انزلنا اليك الكتاب بالحق اتم امر سياسي دا دا غولني پشان پد دي ته لکی عدالت نظام الله فرمای فیصله چ کوي کنه فیصله با په انصاف باندې کوي ظلم منه کوي ان انزلنا اليك الكتاب یقینا من را نازل کړی تا ته کتاب زمانه بي بالحق په حق باندې بالحق معنا دا الحكم بالعدل فیصله او انصاف کې دې لپاره مرالې لتحكم بين الناس د پاره دې ته فیصله کې د خلکو مینس کې بما پاغه طریق باندې اراك الله چې الله تا ته خود لې دا ولله ته دا غي علم درکړې لې وګوره دا بما اراك الله دې کې رد دې په منکرین حدیث باندې الله رب العالمین چې نبی ته کوم علم ورکړ او هغه په فیصله کولې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فیصله خو په قران کې نشته کړه ابو مجرد ګور ها او په حدیث کې ګور کړ منکر حدیث ته د دې وسه معنا کې چې ته صرف قران کافی دی الله نبی ته ویل تحکم بین الناس دا قران مې دې د پاره لګلې په حق چې ته به د خلکو مینس کې فیصله کې بما پاغه طریقا را کله چې الله تا ته خودلې او ستا علم پاغي باندې راوسته دی نو دین نبی خو فیصله په قران کړی ځکه الله وت ویل هغه چرته یو مونته وخایل کوم ځای کې او تا ته نه دی معلوم ته مجبور یې چې حدیث ته بځې چې حدیثونه باندې نبی ما اراک الله باندې څنګه ایمان راوړ دی بما اراک الله نه مراد دی سنت د نبی صلی الله علیه وسلم فیصلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ګوري په حدیث کې موجود دي کنه صحابه کرام راغلي ناری نه راغلي زنانه راغلي غلامان راغلي وینځي راغلي او دا غره مختلف خلق راغلي قومونه وفدونه راغلي یو معاملې راوړي یو مسلې راوړي د الله نبی له فیصله کړل جواب ورکړي دا په حدیث کې ګوري دا حدیثونه بغیر په قران باندې عمل نشي کولای هو صلی الله خپل نبی ته ولا تقعدوا دا آداب دي ته آداب وي په باب د فیصلو کې اول ادب دا دی ولا تكن للخائنين وما كيغا د پاره د خیانت غرو خصيما طرفدار خصيما وکاس ته وي چې هغه ځان دا غره طرف نه جګړ مار کیو کس دا غره طرف نه دا وګیر غندې او خبرې طرفدار وته وي دا غره طرف نه طرفدار مې جوړ کړي د خائن او دلته چې کوم دی د دې ځین حواله دی یوصل نہم آیت پورے اصل کی دا آیتونه چراغلی دی یو خاص واقع راغلی و دا غیب مبارکی خو به حکم عام دی قطادر رحم الله و اکرم رحم الله و غیره نقل کړي چې دا آیتونه د طعمه بن ابیرق مبارک راغلی غلای کړي و د بنی ابیرق دا غی غلو قطادة ابن نعمان
غلا وکړه لا چې کله خلکو ته پته ولګېده دا غنو مخسته کېده چې دا غلا خود کړی نو ورغه کم سي دي چې غلا کړي او بازوي ستو عام هغه سي زنه وروړو دی یو دی په کور کې ورواچو چې دا غلا زمانو سوړ پدې کې دې مراره ورونه شور جوړ کړ چې اساس زمانو مخسته کې او موږ بدنام وای دا کار هم نه کړی سیس خود پلانی یهودی پا کور که پروت دا چندونی شروع دا دوکی وکڑا او بدی کراغ بی قسمونیم پڑا چی دا غلامون ندکر زانی بوری کڑا بازی خلکولا چندون ورزی جورم با دکڑای بدنام با کی بل ازان با بی خلاسی لگی نو قسمونیم کول بدی بانی چی منگا غلا ندکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا عالم الغیب نو اغوی فیصله وکړه چې د یهودی لاس پرې کوم دا غلا لکه چې د یهودی کړي ځکه سیس دغه په کور کې برآمد شکه په دې کې چې کله د الله نبی دا فیصله کول وغوښته دا آیتونه نازل شو چې دې دوکه وکړه همدا کورنۍ چې دا غلا هم دی کړه دا قسمونه په دروغه ته اے نبی د دې طرفدار مو جوړېږي نو په دې کې به دیو راولګېد دا تعمه بن ابيرق چود دا غلا فرخ کار شو دروغ مکار شو دیو تختیر پتہ وته ولګی چې زه اوس ګیریګم او د الله نبی صلی الله علیه وسلم په دې باب کې چاره آیت نه کوي چې و تختیر نو بیا مرتد شو نعوذ بالله اسلام ابیا مکی تلاله الت پی بیا یوزه کې دیوال لا پرو ته غیلا نه مرش الله ولا سزا ور بنت آداب را چې ګور عدل عدل کې بدای چ ګوره کوم یو انسان دو کباز دی خائن دی رد ملګرتیا مکو واستغفر الله وبخنه غواړه د الله نه د دې ماده بری ان الله انن الله کان غفور الرحیم غدی بخنه کوم کې رحم والا الله نه بخنه غواړه نبی صلی الله علیه وسلم ګنا نه وکړ یار مون غیب خنو خدای خیال چګنی دی یهودی بکړي دې معنا دا نه چې نبی ګنا وکړه ځکه ته واستغفر الله نه انبیای کرام هغه چې استغفار غواړي د دې لپاره نه غواړي چې ګناه معاف کیږي بلکې درجی پوښتتي واستغفر الله ودا الله رب العالمین نه بخنه غواړي نو دا بل ادب شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې فرمایي صحابو ته ویل پتا اوس کې به سره مال راش جګړه براله راوړي د چا سره به داوي دا سره به دې جب کډر چالاک حق به د دل نه خود جب چالاکی به دوم رډی رہی چیزا ورد پا دی جبی چالاکی بانی فیصلہ وکم دل بے ورکم پردی حق دا حدیثا پا دی دلیل دی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب ندی وی دا سرلی دی دا نوی چی مالا خو پیغمبر حق را کردی دی بلکی دل زد جہنم یوی سور کوم دا ورا اور مولا ورک خوش آلی گا ما زکی خیری پیغمبر فیصلہ وکڑن آغرا لرا کردی زد سور کوم لکن بازی خلکو دا خیالی چی گینی منگ با یو مولی سی بلیو مسئلہ ویسو او هغه یو فیصله وکینو که زما په حق یو کړو زما حق نه یم مولوی صاحب ګناګاری نه مولوی صاحب نه دی ګناګار سانه مرګ په نه دی تا وته دا صورت د مسلې په دغه وران انداز کې ویلې سوال سره غره جواب هم خطا کیږي بای سره وران انداز کې سوال وکړي نا جواب هم شان ترش نه پدې کې بستا غلطي ګناګار وته ګره جرم لستای ولا تجادل عن الذين يختانون انفسهم درم ادب خطاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا دیول او بی عام مومنان مراد ولا تجادل او نبی جگڑ مکو عن اللذین دعا کسانو طرفنا دعا کسانو طرفنا جگڑ او بحث مکو یختانونا نفسهم چه پا نقصان کیا چه ولی خبل زانونا چه اغا منافقان دی او دغا دا طعمکو رنائی دا او پا درو قسمونا کئی اغلام کئی او بی لگی دا قسمونا دا دی دا طرفنا نبی بحث مکو جگڑ مکو ان الله يقين ان الله لا يحب مننا كيمن دا غچا سرا كان خوانن چوي غډير خيانتګر اسيما وډير ګناګار دا ورغور قباحتونه ذکر کړي يو قباحت ولا دا ذکر کړي يختانون انفسا بل دا خوان دي درين دا اسيم دي خوان وډير خيانتګر ته صيغه مبالغه او اسيم غټ ګناګار ځکه پر دې حق خوري سلورم دا د یستغفون من الناس دې سلورم قباح یستغفون دوی ځان پټای من الناس د خلقنا منافقان چې د خلقنا ولا شرم او حیا ورزي ولا یستغفون من الله
او ځان نشي پټوله د الله تعالی نه دا طاقت نشته چې الله نه ځان پټ وګوره د دې د الله نه حیا نه کیږي او مخلوق نه حیا کوي ولا يستخفون من الله ذي بينزم قباحت شپګم دا دوه هو معهم د الله تعالی د دوی سره دی ان الله په عالم دی اذ يبيتونا کل چې دوی پټ پټي جرګي کې ما پاوس باندې لا يرضى چې الله ان خوخه من القول د وینانا دوی چې کوم وینا او د خبرې د پاره جرګي کې کنه سبب موږ دا وایو او پیغمبر ته بد سی وایو او د خپل سړی په اخلاص کو د شپې بناس دا جرګي وکاو الله ودا الله رب العالمین پتا سو خبر دی چې تاسو هغه جرګي او هغه خبرې کوي چې الله ان خوخه وكان الله ذي الله بما يعملون فاعملون شديك محيط راغرونك ها انتم هؤلاء ده منافقان تزجر او ديك مشاره ده كده مجرم ده طرفنا كده وكالت كول او ده غير طرفنا دلائل ويل ده تكندي كده حق سزا ني تبچكي لگي ده جرم ها انتم خبردار تاسوا هؤلاء ايدغ خلقو جادلتم عنهم تاسو کو جګړه کوي د دې طرف نه فل حیات دنیا په دې جون دنیاوي کې دا چاته وي دا دې غل دي رشتہ دارانه ته وي ځکه اوس ولړ کور نه اوس ودرې زموږ سره دې شرم دې اوس بو سودري ګور الله ابوي ته وي خا تاسو کو نن جګړه کوي د دې طرف نه په دې جون دنیاوي کې د خائنانو مرګري شوی خو فمن یجادل الله سو بجګړه کوي د الله سره انهم د دې طرف نه یوم القیامت د قیامت پر ورځ باندې قیامت پرځ به ته جګړه کولی شي لږ تر نه نو قیامت پرځ به دې الله رانی شي نو تاسو وګور را دي سیاست سره اما یکون ام په معنا د بل اما یکون بلکې سوق دې چې وی به علیه په دیوانه وکیل لازم وار هیڅ سوق کی ذمہار نشته استفهام انکار دې ذمہار سوق نشته و من يعمل سوءا او يظلم نفسا ترغیب دې اوس استغفار او توبه ته چې ګور راشي د ګنا کارونه خو موکړه اوس الله نه بخنه وواړه و من يعمل چا چې عمل وکړل سوء اند بدای او يظلم نفسه یا ظلم کو بزان باندې سوء ان کی اشاره د صغائر ګناونو ته او يظلم نفسه کی اشاره د کبائر ته ثم يستغفر الله به دې بخنه وواړي د الله نه يجد الله نو دې به عمومي الله لره غفور الرحیم بخنه کون کې رحم والا دا د خلکو ته ترغیب ورکړي چې راشه توبه وباس ومن يكسب اثما ديكم تخويف ده پس سزا او دغه رنګه ګنا دغه جرم ذکر کړی دی چې چا ګنا کړی دی نو ګور جرم پم ده دي د سیمایا هغه کوم خلک خلکوی جرم په پلاني باندې او بعض خلک وته وي او یزار ګنا دي زما په غاړه لوي نه نه ومن يكسب اثما فانما يكسبه على نفسه چې چا ګنا کړی جرم پم ده دي ومن يكسب چاچو کړل اسمنی او غنا فإنما يكسبو نو یقینا دې دا غنا کوي على نفسه ضرر او وبال دې د نفس باندې دې پم دې باندې ضرر وکانا الله دې الله عليما حكيما فيزاد حكمه والا ومن يكسب خطيه او اثما وز دا ترقید ما قبل او دې کې زجر دې پدې باندې چې وسړې غنا په خپل کوي او به بہتان په بل لګیج دا خمانه دا کړه دا پلانی کړه دا ډیر سخت جرم نه دی اې کمنه د دې نه چې په چا باندې بدنام عمل لګاو و مې یکسب چا چې وکړه خطیه تنی او ګنا او اثمن یې ګنا وکړه فرق څه دی خطیه او اثمن کې فرق څه دی خطیه تن کې وی اشاره د صغیری ګنا تا اثمن کې اشاره د کبیری ګنا تا چا چې وکړل صغیره ګناه خطیئه او اثمن یې ګناه وکړه کبیره بعضې کې دا فرق کوي چې خطیئه هغې ته ویلی کېږي چې هغه قصدا وي او یا په حقوق العباد کې وي او اثمن هغې ته ویلی کېږي چې هغه په حقوق الله کې وي بعضې خطیئه هغې ته وایي چې هغه په خطا سره وشوي سم هغې ته وایي چې هغه په قصد وشي چا به کې دا قول کړی بعضې وایي خطیه هغه ده چې کوم ته راولګېږي د الله یو حق تا نه پیمان شي او اسم هغې ته ویلی کېږي د بنده حق پیمان کړي ثم یرمی بهی بیا دې بدنامۍ په دې باندې یرمی رمی ویلی کېږي شتلو ته
پدی بدنامی بی اولی بل سرده مانا سمیر می بی بی دی اولی پا دیوانی مانا دا بدنامی لگی بری ان پیو پاک انسان اگر بری دی دی نا اگر تی خبرم نا گناہ گارو کردی نا فقد احتمالا یقنن دی انسان پور تکڑا بہتانن لوی بدنام و اثم مبین و گناہ کارا چه گورا گناہ دی کردی دا پخپلا او د دې الزام لګي په بل یو بری انسان پاک انسان نه الله فرمای بهتان دې مول غولوې بدنام او ښکارا ګناه دې وکړه الله تعالی دې عذاب درکړي ولولا فضل الله عليك آیت کی دلیل له عصمت د نبی صلی الله علیه وسلم دی خلق خدا غختل چې نبی صلی الله علیه وسلم فیصله کې څوک خطا وکړ خو الله فرمای اے نبی ما پتا خپل فضل او رحم کړې دی خو غختلا چې دا غل به مونږ بچ کو پیغمبر به مونږ لا فیصله زمون په حق کې وکړي او يهودي به کې بي ګناه غیر شي الله فرمایي ولولا فضل الله کچرته نه فضل د الله علیک پتا باندې زمانه وي ورحمته د الله رحمت نه وي فضل نه مراد دی نبوت او رحمت نه مراد دی عصمت او بچاو د نبی دویم دا فضل الله نه مراد دی وحي چې نبی ته وحي کېدله او بازی و اسلام او رحمت مراد دی قرآن چه بدی که احکام نازلی نو لهم طائفتون خامقا قصد کرد و یه ردل منهم ددوینا بدی منافقانو که ردل قصد کرد ایو ضلو که چه تاوالی دا حق فیصلینا و خطا دی کی ایو ضلو که مانا دانه چه تا گمراه کی نبی بانی گمراهی نرازی دتا دلال مانا دا پا فیصله که خطایی مارا تا پا صورت فاتحه که ویلی دلال مانی نیو معنی دا التخطئه فی الحکم مراد ده ففیصله که ستا خطایی او الاستزلال عن الحق ده حق نه خویول دی خدا غوخته نبی چې تا به د حق نه خویی او په دې فیصله کې به خطا کی خو ما یضلون دوی نه گمراه کوي الا انفسهم مگر خپل ځانونه ځانونه خطا کړ خطا شو وما یضرونک او دوی ضرر نشي درک ولی تا ته من شی الضرر تا لزر نشتر کولی زان لزرر ورد وانزل الله و نازل که اللہ نبی علیک بطابان الکتاب دا کتاب والحکمت او فیصلی پو وحی الحکمت مراد صدی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرمی القضاء بالوحی چتا فیصلی پو وحی که نبی دقا نگا حکمت مراد دے الحلال والحرام تا تی احکام را لگلی دے حلال والحرامو وعلمك والله تعالى تعليم در کړه ما دا وسلم تكن تعلم چې نبی ته پنه وې پویا پس دا الله نبی نو پویا دا واقع ده دی منافق الله نبی ته پته نه وکړي چې غلا چا کړي نه الله فرمایي نبی دې کوم خبري چې تا ته علم نو هغه مې ته خو ده معلومه شو نبی عالم الغیب نه دی ته علم نو الله ته په وحی باندې خو ده وکانه فضل الله او دې فضل د الله علیک فتا باندې عظیم الوی الله په نبی باندې لوی فضل کړي لا خیر فی کثیر من نجواهم رد دے دا منافقان چی دا گناہون دا پارا غلطی غلطی جرگے کے او دا جرمون دا پارا جرگے کے دس خلق مشتا دے جرگے بکی دا ظلم دس جرگے کی گورا کناس پل گناہ دا دس جرگا چاہی کہ سوارا خلق ورکے قتلی رور کردی جرمے کردی بس ابلا دا غرا اوله کی خاندان موله بس ورا راکو د دې خور غریب وب کې سلاړش به ټول مر وس ظلم کی وې دا مونږ په بدو کې راوستل الله اکبر دا رنګا نور د ظلم فیصله شو جرګې شو کې باندې کین ندی کې باندې کین چې مړ یې شوه دې او فیصله او جرګه کیږي چې له کده سړي وختې د پاره ستر تیم په تاسو لګرا پونچ سړي وختې خو یو بدعت دې ګمړی دې دې کې مکینه که خپلوان نه خپکیږي خپدیش مکینه اوسه خیر پکې نشته دا غننګا جرګه دا راغوندی سکه زویله واده کوم ډیر ښه ده چې زویله واده کړه خبره سم چلو کوم مجلس پسند کوم مین لسو کم ډمان راوړو کم پروګرام پکې دی جرګه کې کېناستل کتبې په دې ډمان په مجلس کې کېم نه ناستې په دې مشوره کې ناستې په دې کې شریک شولې پاسی گتی ددی واده نه بایکاټ وکاو ددی دغه نه مجلس نه بایکاټ وکاو چیله بیل در ډمان پر ته مشورې کړ ډمان براولو پروګرام وکاو سو د الله د نه فرمانه او د ګناہوں پر جرګی کې لګی د جرګو کې مشر کې
د اسلام خلاف د دین خلاف جرګی دی کې مشرکه نه الله فرمای دی جرګو کې ګوره خیر نه پډیرو جرګو کوم جرګو کې چې درې خبرې وې دا به خیر یو امر په صدقه باندې پکی الکه غزه کې کونډه دا ایتمانان دي غریبانه راځي چې تعاون وسو دغه رنګ معروف د نیکه یو کار دی الکه راځي د فلاني ځای د نیکه یو کار دی یو شیخ دی داغه بیان دی چې ور شو راځي راځي الکه یلته یو اجتماع دی چې ور شو لاړ شو د علم یو مجلس دی چې کی شرکت وو یا بل یو د نیکه کار الکه راځي د وانځ ټیم دی چې زموږ له د سی یو بل خیر کار دی د دین د دعوت لپاره یو مشوره او اصلاح بین الناس یا دو کسانو صلح کې دې لپاره ناس ته جرګه کې مرګرو شهر کا دو مسلمانان یو بل خپې دي راځي چې صلح وکي وو مسلمانان رونه دي الله وي دا د خیر جرګې دي او د دې نه غیر نور جرګې ټول اکثر د شر اته څه تجربه وکړه نن سبا چې مسلمانان دا غونډې اکثر به د شر خبرې قران کریم ډیر خسته کتاب دی زموږ خسته راهنمایي لا خیر مقصد هم دې ادا دي چې موږ له پکار دار چې په بي خیر مجلسونو کې کېنو لک ژوندم نه لا ژوندم خراب نشي لا خیر نشته دی ورسه خیر فی کثیر من نجواهم پډیر جرګو د خلکو کې د خلکو په دې جرګو کې پډیر جرګو کې خیر نشته لګي جرګې د خیر الا فی نجوا من مگر په جرګه دا اچا کې خیر دی امر به صدقه چې امر کې په صدقه باندې د ضرورت شرعی لپاره تعاون چنده وغیر را جمع کوي الک راز صدقه صدقه جاریه د جمعات دی مدرسه راز دې کې خپل مال واچو دې لپاره مشوره کوي جرګه او معروف یاد نه کوي او کار دی معروف د دین یو د دعوت د دین لپاره یو مشوره کوي لکه مرګری راغون چې چلکا د قران درس شروع کوو چې سټیم کې شروع او کوم مليسه براولو دین چې موږ ته درس وکړو قران دا یو د خیر مشوره معروف کار هلکه دا پروگرام را روان دی کم شیخ را ورجمت یو بیان کوي چې ستو عذر ته وکړي چې لکه دا زړونم را نرم شي زړونم ګډوډ شي دا اوس د معروف کار دی دنه کوي کار او د چې ورپسې ټول د دین کارونه د باندې کې داخل دعوت تبلیغ د دې لپاره مشورې یو کس دی په محل کې مونږ او داس نه کوي کسان او وسیلات چې لکه مونږ لا راځه مسجد ته راځه دا خیر کار دی معروف کار دی د دې لپاره مشوره او اصلاح بین الناس یا د اصلاح ما بین د خلکو کې د دې لپاره جرګه ده د خیر و صلی الله علیه نیت سم کا دا خو د خیر جرګه ده او چرته نیت دې ګډوډ نشي و من يفعل ذلك چاچ دا کار وکړي ابتغاء مرضات الله د پاره د لټول د الله د رضا دې کې وستا مقصد د الله رضا دی زمان الله رضا شي فصوف نعطيه نظر دې مونږ بدی انسان لور کو اجر عظیم اجر لوی الله بول لوی اجر ور و من يشاقق الرسول شان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیان کوم مخکې اوس سوک چې دغه نبی د سنت او دغه نبی د دین نه خلاف کوي وي ته تفویض ذکر کوي وس و من يشاقق الرسول او چا چې خلاف وکړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم من بعد ما پس دا غنا تبین له الهدى چې خخکار شو د ته هدایت یو سره دی هغه د نبی د سنت خلاف کوي خو غریب پوی نه دی بدلی ها دې ګناهګار نه دی الله به ما نه پوی دلته الله وینا د خو مخالفت د رسول کوي خو من بعد ما تبین له الهدى پس د دې چې هدایت ته خخ کار شوی په دلیل پوی دی حدیث واوري دی او مرګره په چرګه دا عمل دا خبره په حدیث کې راغله او د دې باوجود دی لګی دی خلاف او کله کله مولا سي دی او لګی به په حدیث بخاری پورې استهزاء او خنداګانی کې ګپونه به شروع په حدیث بخاری کې قدام راغلی کنه او دام راغلی دی هغه د الله نه ویری دا حدیث بخاری وایي زموږ د پاره دی ته دا دغه نبی صلی الله علیه وسلم امتی نه نو ټوکه ته جوړه کی د اعتراض دفعه جوړه حدیث بخاری کې قدام راځي نبی صلی الله علیه وسلم په قیامت بول وکړه او لاړه او شب عمل به کا وکړه نو ګوره دا غته لګی یو ګستاخی کې ته صاحب لپاره خپل تقریر یا بل خپل بیان د خبر باندې سوچ وکړه ته څه کې لګی دا رسول غستان دی زمان دی بیا حدیث ته وګوره چې څه چلو حذیفه رضی الله عنه دا حدیث نقل کوي او په خپل وای چې د الله نبی صلی الله علیه وسلم عطا صبات تقوم دی قوم ډیران لراره انسانو بشر دا بشری تقاضی سره کېدلی نو قضایجت د وړي تقاضی ضرورت و تراره
پدې کې ډیران نه ډیران کې چې کینی کپړې پلي کیږي نو دې ضرورت په بنا باندې الله نبی په اړه بولو او کدا ضرورت تا ترغه یا ما ترغه به باغ ټیم ګورو کا نو ته دې نو ډرامه ونی جوړې او ته اعتراض ونی کې دې حدیث پورې استهزاء ونی کې چې دې نو ډرامه جوړه بس خلک الله نه نیری سره د علم بلګي رد بکې خلاف بکې دا زد نه بکا حق چې د ارچا سره مونږ یې څکو بس ملګرتیا کوا الله دې لوی اجر درک او په حق زد نه بکا واځ خلک به دې کرا لګي ضرورت ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبره تا واضح شوه په دلیل را عزت وکاو الله فرمایي چې چې خلاف وکړو رسول نه پس دینه چې خفکار شو د هدایت ان په دلیل پوي شو وي تبع دا انسان روان شو غیر سبیل المؤمنین غیر د لارې د مؤمنانو په بل لار باندې د مؤمنانو د لارې نه غیر لار باندې روان شو دا آیت چې نازلې ده د مؤمنان سوکو صحابه کرام رضی الله عنهم نو معنا دا د صحابه منهج پری دي صحابه کرام رضی الله عنهم چې څنګه د نبی صلی الله علیه وسلم د احادیث او د سنت احترام کو او ته هغه شان نه کېو دا غیر نه غیر لار باندې رواني خلاف کې دا غیر نه الله فرمایي نو ولي مون بدا انسان واړو ما تولا کم تر ته چوړي الله یې سکے الله پروانه کوي چې ته دونه د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت مخالفت کې او پس د دلیل نه کې او د مؤمنانو صحابو لار د پرېخ د سبیل المؤمنین للمؤمنین کې الافلام عهدی دي مراد ته صحابه کرام رضی الله عنهم دي نه الله یې زبد له توفیق د هدایت نه درکو نو ولي ما تولا مونږ به دیوالو هغه طرف ته چاوړي ونسلیه جهنم او ور داخل بکو دا انسان مونږ جهنم ته الله جهنم ته بوځو وساءت مصیرا